ځان او خپل ټول شهرو اولادونو او خزیسو. له کوم وخت راهیسی چې د پوهنې وزارت له لوري تعلیمي نصاب نوی شوی، له هماغه وخت راهیسی د هیواد ګوټ ګوټ کې د ښوونځیو زده کوونکو له لوري اندېښنې مخ په زیاتېدو دي. ننګرهار د هیواد یو له هغو ولایتونو څخه دی چې اوس هم پکې د یو شمېر ښوونځیو زده کوونکي د پوهنې وزارت له نوي تعلیمي نصابه سر ټکوي. زده کوونکي وایي د کتابونو حجم ډېروالی، په زیات شمېر د کتابونو تعداد او په دې برخه کې نور رامنځته شوي بدلونونه هغه څه دي چې د دوی پر وړاندې ګڼې پوهنیزې ستونزې رامنځته کړې دي. زه غواړم چې دا زموږ مضمونونه ډېر دي، 13 دانې دي. زه غواړم چې دا کم شي. داسې ډېر وخت راغلی دی چې کال خلاص شي او زموږ کتابونه ډېر هغه درسونه زیات پاتې. زموږ د کتابونو حجم چې دی ډېر زیات دی، موږ نشو کولی چې په یوازې توګه دا کتابونه یاد کړو، ځکه چې د کال اخر کېږي زموږ کتابونه شاته پاتې کېږي. موږ د وزارت له څخه دا غوښتنه لرو چې باید زموږ کتابونه زموږ د عمر په طبیق باندې کم شي. موږ 13 کتابونه دي، زموږ د عمر سره ډېر سخت دغه لري، موږ باید دا موږ ته ډېر کم کړي، ځکه امتحانونه راشي خو زموږ کتابونه خلاص نه وي. په امتحان کې بیا موږ ستونزه لرو چې دا ټول کتابونه موږ یاد کړو. که موږ نه څوک پوښتنه وکړي موږ پرې نه پوهېږو. موږ ته به وایي تاسو د مکتب نه فارغ شوي یاست او په دې پوښتنو نه پوهېږئ، ځکه موږ ویلي نه یو، نو څنګه به پرې پوه شو. د زده کوونکو تر څنګ دې ستونزې ننګرهار کې ښوونکي هم اندېښمن کړي دي او وایي چې د پوهنې وزارت له لوري اوسنی تعلیمي نصاب دومره پیچلی جوړ شوی چې دوی هم پرې برلاسی نه لري، او دا ستونزه د دې لامل شوي چې د کال په وروستیو کې د زده کوونکو کتابونه له تدریسه نیمګړي پاتې شي. نو مضامین ډېر زیات دي او حتی ځینې مضامین بیا داسې دي چې په هفته کې یو ساعت دي د کتاب حجم زیات دی. حتی که د پلان د مخې نه وګوري نو 4 صفحې 5 صفحې باید په یو تدریسي ساعت کې تدریس شي، چې دغه ماشومان د دوی ذهنونه دغه ظرفیت نه لري چې دا دومره حفظ کړي. د ننګرهار پوهنې رئیس حسیب الله شینواری هم دا ستونزه مني، خو وایي د پوهنې وزارت له مسؤلینو سره یې دا موضوع شریکه کړي او د هغوی د وینا پر اساس به دا ستونزه د نوي تعلیمي نصاب په رامنځته کېدو سره حل شي. موضوعات پیچلی دي، یو بل سره تړلي نه دي، او د زده کوونکو ټولنیز اقتصادي او فرهنګي حالت د هغوی عمر د هغوی رواني او فکری قوت دا په نظر کې نه دی نیول شوی. نو زموږ هیله دا ده چې دغه ټولو منابعو ظرفیتونو امکاناتو حالاتو ته په کتو داسې نصاب رامنځته شي چې موږ ترې ښه نتایج ترلاسه کړو. ننګرهار کې زده کوونکي او ښوونکي په داسې مهال د پوهنې وزارت له اوسني نصابه شکایت کوي چې په دې ولایت کې د ګڼ شمېر زده کوونکو لپاره د ودانیو او کتابونو ستونزه لا هم په خپل حال پاتې ده.